موضوع د علم منطقه معارف او حجت دی. نو د مخکې عنوان د معارف کېښو، فصل در مباحث معارف، او شروع یې په تقسیم د مفهوم کې وکړه کلي او جزي ته. مخالفت د منعون راغی د عنوان نه، عنوان یې د معارف خیر دی، شروع په تقسیم د مفهوم کې وکړه کلي او جزي ته. دا ولې کوي؟ داسې اعتراض دی ښه. جواب به یې وکړي چې بحث یې خو د معارف خیر دی او شروع په تقسیم د مفهوم کې کړه کلي او جزي ته. دا ځکه چې دا معارف جوړېږي د کلیات خمسو نه. بلکل معارف جوړېږي کلیات خمسو نه. نو اول کلی پیژندل پکار دی. دا کلی مقابل د جزي دی، لہذا د دې وجې نه تقسیم د مفهوم یې وکړه کلي او جزي ته. جزي مقصود نه دی، د جزي نه خو معارف نه جوړېږي، معارف جوړېږي د کلي نه. خو د دې جزي دا بحث یې ولې راوړ دی؟ دا یې فردن للباب راوړ دی لپاره د معرفت کلي. والاشیاء تعرف بأضدادها وبمقابلاتها. نو دغه اعتراض دفع شو چې هلکه ماتن صاحب په کتاب کې بحث د معارف خیر عنوان دا دی. وروسته بیا څه وایي؟ هر چی متصور شود اگر منع کند از شرکت بین کثیرین آرا جزی حقیقی خوانن چون ذات زید و اگر منع نکند کچری منع نکی شرکت کثیرین نا آرا کلی خوانن چون مفهوم انسان و آن کثیرین دا کثیرین تا افراد با جزیات اضافیه وی خوانن. دا جزیات اضافیه دا دا کلی دی جزیات تو دا جزیات خپل کلی تری. سوال دفع شو بحث خود دی معارف خیری اشورو پا تقسیم دا مفهوم کی کئی کلی و جزی تا. نو هم دی ساورت دی دا درز دی دا کم دی لخیلی چه فصل لی پا معارف کی کئی خونم پا کارو بحث تا معارف اتاو پا که شورو پا سا اکڑا تقسیم دا مفهوم اکڑا چه کلی و جزی تا. ترتیب دی خراب پیدا دی خراب. عنوانی خود معارف خیلی شروع په تقسیم نه مفهوم کې ځکه کړی چې معارف جوړېږي د چا نه؟ د کلیاتو نه. نو دا ضروري ده چې اول تقسیم د مفهوم وشي کلي او جزي ته، او بیا طریقه د ترکیب د معارف بیان کړی شي د کلیات خمسو نه. په خبره ورسېدو د مفهوم تقسیم کوي کلي او جزي ته. او دا کلي او جزي چې دي اقسام د مفهوم دی. کوم یو مفهوم د مفهوماتو نه چې ذهن ته راشي، دې مفهوم کې به یا اعتبار د تشخص وي یا به نه وي. که چېرې دی معرا او د تشخص نه او تشخص پکې نه و معتبر، نه په سبیلې د جزیت سره لکه دا مذهب د متأخرینو دی، یا په سبیلې د شرطیت سره لکه دا مذهب د متقدمینو دی. متقدمین وایي چې په جزي کې تشخص چې دی دا شرط د تحقق د جزي دی، او جزي عبارت دی د ماهیت کلي نه بشرط عروض التشخص. جزي دقیق ته وایي فهمت؟ څوک چې تشخص په جزي کې جز دی، د زید ترجمه بیا کوي دا د متأخرینو مذهب، د زید ترجمه کوي په حیوان ناطق باندې تشخص. د جزي په مفهوم کې تشخص معتبر دی، د متقدمینو په نظر معتبر دی، په شرطیت سره شرط دی، شرط تحقق د جزي څه شی دی؟ تشخص دی. او د متأخرینو په نظر باندې دی جز دی. زید معنی کوي حیوان ناطق یو جز او تشخص بل، خو په جزي کې تشخص شته دی. تشخص قاطع د شرکت دی. نو نفس تصور د مفهوم د دې جزي چې موږ وکړو دا عقل منع کوي د شرکت کثیرین.
لك تجزي بيجي أقولي هرغ مفهوم دي نفس التصور يوكي قطن هذا خارج ناقل هذا التكسر جائز غني تدل دي أفراد كثيرة بیا په خارج کې افراد کثیره وي او کنه واقعي جایز ګڼي له وجه آدم د تشخص دا کې کلی وي ته خبره پوښ ان کلی د لپاره افراد په خارج کې نه دي ضروري جی بالکل یو تجویز د تکسر دی یو تکسر خارجي دی په کلی کې جی جی تجویز د تکسر ضروري جی جی دا تجویز د تکسر د لپاره مدار شي آدم د تشخص چې کوم مفهوم کې تشخص نه و مراو د تشخص نه نو عقل به د صدق په کثیرې نه جایز ګڼي دغه کلی دی بیا ول افراد کثیره په خارج کې وي اجوزي کوم یو دی دا په مفهوم کې تشخص مرعي وي تشخص یې باقي د شرکت ته کثیرې نه دغه جزئي ته خبره خوش جزئی اور کلی تعریف کئی ہر چی متصور شود کم شی چی متصور شی اگر منع کند چنی منع کئی الشرکت بین کثیرین شرکیدون پا کثیرینو کی نا آرہ جزئی حقیقی خوانا ناغا ترسوئی جزئی حقیقی دا جزئی وطولی ہوئی دا جزئی معنی دارا دې به منع کوي د شرکت د کثیرین دا منع به د شرکت نه ولې کوي لکه دغې تشخصي هغه تشخصي او متقدمین وایي چې دا تشخص د جزئیت دپاره شرط دی او متأخرین وایي چې دا تشخص د جزئي جز دی د مفهوم مرکب دی د ماهیت کلي او د تشخص زید معنات سره حیواناتک ماحول تشخص دا حیواناتک خو بده کې د انسان معنا ده چې تشخص سره ملګری شو دی اوس جزئی شو نو جزئی ورته ولې وي حقیقي ورته ولې وي ځکه په ده باندې اطلاق د جزئی حقیقت دی او یو جزئی اضافي دی بل راځي چې هر ماتحت هر اخص چې عام ته وپلې دا خاص دی عام ته جزئی وي او دا خاص ورته کلي وي هغه بیا جزئی اضافي دی لکه زید چې وپلې انسان ته دا زید جزئی دی او انسان کلي دی بیا دا انسان چې وپلې حیوان ته جنس دا انسان چې حیوان ته وپلې دا جزئیت حیوان ته دی فی حد ذاته خو دی کلي دی د جزئی نه دلته کې مراد جزئی حقیقي چې د جزئیت نفس حقیقت معنی یعنې شرکت دی د حقیقت معنی د شرکت نه ولې ځکه تشخص پکې معتبر لکه ذات ته زید شو و اگر منع نه کند او هر هغه مفهوم چې متصور شو او په تصور کې د منع نه کوله د شرکت نه خارج کې ول بیا افراد کثیره وي او کړي چې منع پکې د شرکت نه نو عقل شرکت جایز ګاڼه ولې ګڼي تشخص پکې نشته او قاطع د شرکت څوک دی شرکت کته کوي هغه تشخص کته کوي او دغه تشخص نشته نو عقل د صدق په کثیرینو جایز ګڼي بیا په خارج کې ول افراد کثیره وي او کړي مدار د کلیت ته کلی په تجویز د تکسر دی وجود د تکسر نه دی په خارج کې ځکه ډېر کلیات چې په خارج کې دي کلیات دي کلیات په خارج کې افراد نه لري یو فرد لري لکه واجب شو په خبره پوه شو نو زید دغه جزئی حقیقي دی که او عمر او بکر د دې زید څه معنا ده حیوان ناطق ما تشخص پده که منع کردی شرکت چون زید څوک شریک نشتی امر زمانه حیوان ناطق ما تشخص د بکر زمانه حیوان ناطق ما تشخص بهر یو کې تشخص شته او د متقدمینو پرې دا تشخص پرې جزئی کې شرط جزئیت دی بالکل شرط ته وایي موقوف علی رشی او خارج متقدمین متأخرین څه وایي او جز دی د زید معنا څه کوي حيوانات مع هذه التشخص
دا حیوان ناطق خو د انسان معنا ده کلی ده کلی ده چې تشخص سره ملګری شو جزئی وغیرہ چون کلی را نسبت کنی با افراد دا تقسیم د کلی کوي د جزئی او د کلی تعریف وشو هر هغه مفهوم چې نفس تصور د منع کوي د شرکت تکثیر لوجود التشخص فيه فهو جزئی وما لا يمنع نفس التصور يعني قوي شركة فيه فهو كلي لوجد عدم التشخص فهو كلي الكلي ده پاردانه ده ضروري چې خارج کې دي افرادي او چې عقل تکثر جایز غني تک کلی یا افراد کثیره په خارج کې وي او کومه نه په دلیل سره واش لکه ګوره واجب څه معنا ده دا نه واره ضروري وجود نه مفهوم کې خو تشخص نشته نو عقل دا جایز غني چې دی واجب لري ډېر افراد خارج کې بیا دا تعدد د افراد چې باطل نه دا خو مفهوم نه دی دا خو دلیل خارجي نه دی چې په واجب کې تعدد نه راځي باشه واجب په کثیري نه صادق کې صادق شي څه نقصان به وکړي چې واجب په کثیري نه صادق شي تعدد علیها راځي تعدد علیها باشه واجب دی کلی کلیت وجه نه راغلی ده په مفهوم کې تشخص نشته لکه د واجب معنا مضمون له سره ضروري الوجود عقل وایي چې ضروري الوجود د ډېر افراد دا واجب دی صادق لیکن نشته لکن نشته نه په دلیل باطل دی نو دا کلی دی او بل داخل شو پکې څوک شمس مفهوم چې دی امارات تشخص نه عقل وایي چې دا کلی دی شمس ته کوكب مضيء نهاري یو کوكب دی مضيء چې رڼا دی نهاري د ورځې دی دا یو مفهوم امارات تشخص دی عقل وایي چې د شمس ډېر افراد په خارج کې لیکن دا منع د څه نه راغله د نفسي مفهوم نه ده دا منع د مشاهدې نه راغله چې په خارج کې د شمس یو فرد موندل بل نه دی جی بالکل یو فرد په خارج کې شته او ممکن وجود دی د بل فرد وجود ممکن دی خو شته دی نه کلی تشخص پکې معرض مفهوم نه دی دا مفهوم معرض د شمس تشخص نه عقل وایي چې شمس ډېر افراد واجب الوجود معرض مفهوم نه دی شاباس لنډه داره ډېر افراد نشته په خارج جی منع دي جی بالکل دلیل منع دي شمس کې دلیل مشاهده ده چې بل فرد موږ نه دی لیدلی جی بالکل او په واجب کې تعدد د وجباو راځي دي کلیات مدار د کلیت ته کلی وجود د افراد نه دی په خارج کې تجویز د تکثر دی یا افراد چې خارج کې وي او کوي چې عقل جایز ګڼي بعض خلک د کلی تعریف داسې کوي چې صادقېږي په کثیرینو امراض د صدق نه په کثیرینو صدق بالفعل دی نو خلک اعتراض کوي چې ډېر کلیات ته تعریف د کلی نه واده په جزي کې داخل شي کوم دي شمس واجب شو واجب شو د واجب خو افراد په خارج کې نشته یو فرد دی سره د امتناع د بل نه بل فرد معنی دی او شمس مفهوم چې دی کلی دی عقل تکثر جایز ګڼي ځکه تشخص پکې نشته دا منع د تکثر نه په مشاهدې سره عقل خو جایز ګڼي کلی وایي چې عقل جایز ګڼي تکثر له وجې د آدم د تشخص نه ده کلی دی افراد کثیره ولا په خارج کې نه دي دا کلی چې په اعتبار د افرادو خارجي سره والي دې کې بیا اقسام دي یو کلی ممتنع الوجود فی الخارج وجود د افراد په خارج کې باطلي دلیل باطل شي اب څنګه لکه لا شی دې ته کلیات فرضیه لا شی څه معنی نشي دا خو مفهوم معرض دی تشخص نو عقل جایز ګڼي دې لا شی لري په خارج کې ډېر افراد یا لا موجود والا کلی
معران الى تشخص عقل وجد الى موجود درديسي خارج الى افراد يا لك لا ممكن شو مفهوم معران التشخص عقل دا جايزه قلت لا ممكن خارج الى افراد لا افراد باطل بسدي لا من هذا نفس تصورنا لا باش لا وجد دلائل خارجيه ولا لا غير اعتبار مش هذا دليل خارجي داري سمر افراد بخارج کی موجود دي هذا ممكن اغستي الشيء اغستي موجود اغستي لكن باغي لا شيء لا ممكن لا موجود منهم صادق هو لماذا جی بالکل بس باش ده خبره وآن كثيرين دا أفراد وجزئيات إضافية ويخوانا أو دا كثيرين دا أفراد وجزئيات إضافية لدي كولي وي لكن كولي سوق تا إنسان الجزئيات إضافية سوق دي زيد أمر بكر زيد أمر بكر هذا دي دا جزئيات جاتا معتبر دي إنسان تا معتبر دي دا هر كولي جزئيات كولي تخبلوا أفراد تا معتبري وغيره أخلاص شو وده كلي تقسيم كي كليات خمسات وجد حسر دا كلي بسو قسم لي جنس نوع فصل خاصة أرجع من كليات ديك وجد حسر دا إذا كلي بخالي يا بعين حقيقة أفراد يا بجوز ده حقيقة أفرادنا يا بخارج ده حقيقة أفراد جی كل عين حقيقة أفراد ده سمعنا الذي كل معنى موجود له كل معنى موجود له جواب دي كل تعين حقيقة أفراد جی وده أنا وهذا لك إنسان ولا الإنسان حقيقة سريع حيوان ناطق أو فرد سوق زين زين حقيقتهم حيوان ناطق ده تشخص زايد ده إيه أو ده أمر سمعنا حيوان ناطق الإنسان شخص حيوان ناطق لا كلية حقيقته ده فرد حقيقة يوشو كلية عيني حقيقة أفرادي هذا عيني حقيقة سمعنا دي كلية معنى موزون له ده فرد معنى موزون له يوي دي كلية عيني حقيقة الأفراد مو ينوع وتهم تبوش التعريف ده نوعي سري داري كلي مقول على كثيرين متفقين بالحقيقات يقعوا في جواب السؤال ما هو جی لكن سري تفوز كشار إنسان أي شيء هو في ذاته نعم الزيد أي شيء هو في ذاته الزيد والأمر أي شيء هو في ذاته نمجيب بجواب الكيش إنسان لا إنسان اسنو على أو صادق بكثيرين يا زيد أمر بكر دي أو أكيد بجواب السؤال ما هو سرتك سؤاله كده زيد ده أمر نوي الزيد والأمر ما هو بجواب كسر إنسان هذا إنسان صادق شو بكثيرين وتزيد أمر بكر دي أو ده كثيرين متفق الحقات دي ده طول حقيقات يهود حيوان ناطق ده نوع حقات وصرف يهود تبوش دي نوعي نعم ككل جزء حقيقة الأفراد جزء حقيقة الأفراد ده فرد أغا حقيقة شو أغا كله أردي كل حقيقة تنا جزء جی نبي أبا خاليني يا أبا تمام مشتركي جزء حقيقة أفراد وتمام مشتركي تمام مشترك معنى دارة دو نوع بميت كي بل جنس شريك بل شريك ني لكينو بدا كده داخلي كل جزء حقيقة أفراد وتمام مشترك ديت جنس وي لك حيوان حيوان كلي جنس دي أفراد سدي أنواع إنسان الإنسان ساكن حيوان تلجس والفرد حيوان سكري فرس ده فرس ساكن حيوان ساهي والفرد ده حيوان سكري أسد ساكن حيوان مفترس طول أفراد ده جزء أو جزء كي بيا تمام مشترك تمام مشترك دامنا
چې د دوه نوعو په منځ کې بل مشترک نشته. انسان فرض چې والي په دې کې بل مشترک نشته، دقه حیوان دی بل مشترک نشته. اکه څوک وایي چې نور خو شته دی، که نور وي نه په دې حیوان کې داخل دی. لکه د انسان د فرض په منځ کې جسم او نامي او حساس او متعلق اراده شریک دي، خو په حیوان کې داخل دی. حیوان د معنات سره جوهر جسم نام حساس متحرک بالاراده. نو کوري چې جز د حقیقت افراد وي او تمام مشترک نو دې ته جنس وایي. پوهېږي؟ لکه حیوان شو په نسبت سره انواع انسان فرس او بغل دا هر فرد حقیقت نه جز دی او تمام مشترک کوم دی. تمام مشترک دی ته و چې د دوه نوعو په منځ کې بل شریک نه وي. لکه انسان د حیوان یو نوع او فرس یې بله نوع ده، او د انسان او فرس کې بل مشترک نشته. اکو څوک چې شته نامي دی حساس دی وایي هغه په حیوان کې داخل دی. لکه د حیوان معنا موضوع له سره جوهر جسم نام حساس متحرک. کلی چې جز حقیقت افراد وي تمام مشترکین دی ته جنس وایي. څه جنس او تعریف د جنس سره کلی مقول علی کثیرین مختلفین بالحقیقات يقع فی جواب السؤال ما هو. لکه څوک چې تپوس وکړي چې الانسان والفرس ما هما، په جواب کې څه راځي؟ حیوان. دا حیوان کلی دی صادق شو په کثیرینو چې انسان او فرس دی، چې دا کثیرین مختلف الحقیقت دی. لکه د انسان حقیقت حیوان ناطق دی، د فرس حقیقت سره حقیقت په فصل سره جدا جدا دی. دا جنس شو. اکو جز حقیقت افراد و تمام مشترک نو ته پوه شې. لکه ناطق شو دې ته بیا فصل ناطق کلی دی دی که نه دی. او افراد د دې ناطق څوک دی؟ زید. د زید څه حقیقت دی؟ حيوان ناطق. د امر څه حقیقت دی؟ حيوان ناطق. تشخص سره دی. دا ناطق جز شو د حقیقت د افراد، خو مختص دی په یو نوع پورې چې انسان دی. دې ته بیا فصل وایي. جز د حقیقت افراد او تمام مشترک نه و، چې تمام مشترک نه یا بل سره مشترک نه مختص وي په نوع واحدې پورې. لکه ناطق خاص دی په انسان نو دې ته فصل قریب وایي. چې تمام مشترک وي خو تام نه نو دې ته بیا فصل بعید وي. لکه حساس شو باش. او دریم شخص و کلی به عین حقیقت افرادی یا به جز حقیقت افرادی یا به خارج د حقیقت افراد. لکه کلی خارج د حقیقت افراد نه دې ته کلی عارضي وي، نو بیا به خالی نه. یا به مختص په افراد د یو حقیقت پورې خاصه ده، یا به عام شامل به ډېرو حقایقو ته نو عرض عام دی. خاصي مثال لکه ضاحک شو. ضاحک افراد څوک دي؟ زید او که زید زید څه حقیقت دی؟ ضاحک خو ته خارج دی. خارج دا معنی چې ناهر حقیقتي نه جزي. دارنګه ماشي والا ماشي کلی دی افراد څوک دي؟ انسان او فرس. ماشي په دې انواعو کې راځي. افراد د حیوان کې راځي. ماشي دا ماشي افراد څوک دي؟ انسان فرس. دا عرض عام دی افراد دغه انسان او فرس دي. او خارج دی د حقیقت افرادونه. ولې؟ د انسان حقیقت سره حیوان ناطق. ماشي تنه خارج دی. فرس حقیقت سره حیوان صحیح. ماشي تنه خارج دی، خو لازم دی وسره کلی چې خارج د حقیقت افرادونه مختص په یو نوع پورې نو فصل دی. که ډېرو انواعو ته شامل عرض عام دی. پوهېږي؟ که په یو نوع پورې خاصه ده، خارج د حقیقت افرادونه خاص په یو نوع پورې خاصه ده. او که خارج د حقیقت افرادونه خاص په یو نوع پورې نه ډېرو انواعو ته شامل عرض عام دی. او د درې قسمه کلي ته جنس او نوع فصل ته کلي ذاتي وایي، او دې دوو ته چې خاصه او عرض عام دي دې ته څه وایي؟ کلي عارضي وایي. باشه دا کلي تقسیم کوي کلیات خمسه ته. دا وجه حسر دا وجه د حسر چون کلی را نسبت کنی د کلی نسبت جو که با افراد و اخبر افراد تا
یا عین حقیقت افراد باشد یا با عین حقیقت افراد وی چو انسان د انسان افراد څوک دي زید زید عمر بکر خالد والد د زید معنا سره حیوان ناطق د انسان معنا سره حیوان ناطق عین حقیقت افراد نو آره نو اخوانا جی نوع یا جز حقیقت افراد باشد یا بدا کلی جز حقیقت افراد وی اگر تمام اگر تمام مشترک است که تمام مشترک ہو یعنی حقیقت افراد فما بین دا حقیقت آغا افراد که دا ماہیت دیگر کی چون حیوان لکا حیوان شو کہ تام مشترک لکه چه دے تام مشترک دے یعنی انسان و دیگر حیوانات نو آرا جنس خوانند دیتا جنس جی جی بالکل جزاک اللہ و اگر چنین نباشد که دا سنو پیگی یعنی جز دا تمام مشترک جی جی بالکل و یو نوع پوری خاصو جی نو آرا فصل خوانن فصل خون خواه مشترک نباشد یا بدا سر مشترک جی، جی. و یو نوع پوری بخاصی لکناتک شو جی جی و خواه مشترک او کل کل و مشترکی ولیکن تام مشترک نباشد تام مشترک بلی مشترک نہیں چون حساس حساس خو مشترک دے و ما بین دا انسان دا فرس کی خو تام مشترک ندے زکا جمادات و تندے و یا خارج از حقیقت افراد باشد یا بدا کلی خارج از حقیقت افرادنا اگر خاص با یک ماہیت باشد کچری خاص پا یو ماہیت خارج و خاص پا یو ماہیت پوری نو آرا خاص اخوانا مثالی چون زاہد کلی دے کر جی، جی، افراد سوک دی زید جی زید زید سا حقیقت دے حیوان زاہد ناطق ناطق زاہد خارج لیکن مختص پا انسان خاص شو دیر خاص ٹھیک اگر خاص نباشد آرا عرض عام خوانا جی چه خارجی دا حقیقت افرادنا و پا یو نوعی پوری نی خاص ناغا عرض عام عرض عامی چو ماشی وماشی ماشی افراد سوک دی ولٹا انسان انسان سا حقیقت حیوان ناطق حیوان ناطق ماشی تینا خارج دی آه. خارج دا مانچنے آئینی حقیقت تینا جز دی بس بابا دی بس خلاص. عادت پر ختم شو باپر